سمرا ظلم دروازے کے سمرا دروغ ہوئے سمرا بلمازی کے سمرا روجے تو نیسی اور سنگے نیسی غیبت کے چغلی کے شیطانی کے سہان دردی دے وکڑا دا مسلمان سرا چالا دے لس روپے خیر ورکا دروازی دے دے کہ وہ گورا زبا مگورم تاسو مگورے گورا چاردانی راضی کا نہ راضی نو میرا بانی با کبھی روجہ را روانا دا تاسو تما آسانا طریقہ وکڑا جنت گتل غوارے او اللہ پاک تنیز دیکھے دل غوارے پا روجہ کی او دا روجہ و دا منزون پی قبل اول غوارے نو دا شلو پزے چھتا سمخ کے شل گٹلے پی اوسی کی اس پا روجہ کے با لس گٹے دا لس پا فی سبیل اللہ مسلمان تا غریب تا پرے دے کہ غریب دے کمال دار دے صدقہ پٹولو کی تب او سر شریک دا سی بکوی انشاءاللہ کر گٹا با لگا کے انگریزان دا سی کئی چھ دا غی اختری دا عیسائیانو نو اغی عرص فری ور کئی بیا او زمون دا مسلمان چھ روجہ و اختری نو عرص پا ڈبل ٹرپل بانے گرانش مانا دا مسلمانی دا دا مسلمانی غلط ہے دا ٹھیک نہ اللہ مسلم مسلمانان جوڑ کا نو شہر المواسا دا دا ہمدرد میاشتا و شہر یزاد فی رزق المؤمن فیہ او دا داسی میاشتا پدے کہ دا مومن رزق سیوا کریش رسول اللہ مبارک فرمائی رزق سیوا کریش تا سوین دسترخان ڈکی من فطر فیہ سائما کان مغفرۃ لذنوبہ و اتق رقبتہ من النار اخری خبر رکھوں بس چاچے روجہ دار لروجہ ماتا کڑا سادہ پختو کے اندہ عبارت ہوگا دیکھو سادہ پختو کے وورے چاچی اور روجہ دار لروجہ ماتا کڑا اللہ تبارک و تعالی بدت گناہو نہ معاف کی او اللہ پاک بے دا جہنم نہ دا سٹ آزاد کی دا سٹو نہ نہیں دا با اللہ دا جہنم نہ دا آزاد کی ولی روجہ ماتا کڑا روجہ ماتے چالا ورکو او دل با اللہ دا سی اجر ور کی سمر اجر چے روجہ دار تا پا روجی میں لو شو دمر اجر با اغی کسلم اللہ ور کی پا ملامہ کی بے ہوتا ہو لگی چاچی والا روجہ ماتے ورک مسلمان اغشان اجر ملو شو یو صحابی مبارک پاسید یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منکے خسروک طاقت بنے لدی چی منچالا رو جماعتی ورکو کمزوری دی غریبی دا بازی مسلمانانو نو منکے رو جماعتی چالا نشو ورکو لینے بیا بدا غصہ کئی محبوب علیہ السلام و السلام فرمائی حاد الثواب من فتر سائمن علا تمرت او شربت مائن او مزقت لبن وی دا اجر و ثواب اللہ پاک مسلمان لپا یو کجورم ورکے سبحان اللہ یو کجور دی مسلمان لورکڑا چ پدی برور روزہ ماتا کی یو کجورا دا چ سمر در روزی اجر د گناہوں بخشش د رب ذل جلال بد زمو استا 60000 ول د جہنم نا دا ټول پدی یو کجورا ملاوی ک کجورا نه یو ګټو بچا مسلمان لور کړي یخ یوبم د سره نشتا دومره غریبی یو ګټو بو یو مسلمان لور کړه روزہ ماتی کی چغه په روزہ ماتا کړه بس دا ټول اجر او ثواب ملاو شو او یا یو ګټ لسی دا پیونه چی جوڑی گی یو گوٹ لسی کچایو مسلمان لورکڑا او آغی باندی اگر وہ جماعتی ہو کو نو بس پا گوٹ بو پا گوٹ لسے او پا یو کجورم دا اجر ملاوی گی اس گرانا دا کاسانا دا اس ہوئے شاہ بے ٹول ہوئے غریبانانم ہوئے اس دا رو جماعتی ورکول گران شو کاسان شو نو چی مالا اس ہم تپکے دا چار رو جماعتا نکی پا یو کجور اس تا دا کجوری وسم نکی گی ستا دا گلا سبو دا یو گلا شربت وسم نکی یو بل سره هم دردیو کې مخ کې د موږ د مشرانو د دیر شکا له مخ کې او سلوي خکا له مخ کې چې کمی خېسي دی روجه کې به هر گاوندی بل گاوندی کر ترکاری لېګلا چا بچا کر شربت لېګا غبول بل سره لېګل په دې طریقه اجر او ثواب ګټل کیږي دا زما گاوندی دي ما ساګ پخکړې ما جی سه لسا ګولېګو اجي سه غوخه پخکړې سالنی یو سمسه سالنی د غوخه رولېګو ما د په سالنو باندې روزه ما تکړه د زما په ساګو روزه ما تکړه الله مالم اجر او ثوابونه راکړل او بخنه الله دلم اجر او ثوابونه وبخنه نصیب کړه دا ولې آسان خبرې دي که ګرانې دي ډېرې آسان د جګړو نه ځانو ساتي د کنزلو د غیبتونو د چغلو نه ځانو ساتي نوجوان نسل د کرکټ نه ځانو ساتي تاسو د هکې او د فوټبال نه ځان د لوبو نه او په لوډو باندې زموږ مسلمانان ټوله شپه لګي لوډو کوي الله نوجوانان خدای د عقل درکا خدای د سترګې بینا کا ته چې دا لوډو کې دوه ګنټې او درې ګنټې ناستې او روزه لنډې دا روزه په تلاوت نه لنډیږي دا روزہ پہ درود شریف نہ لنڈی گی دا روزہ پہ استغفار نہ لنڈی گی استغفار ڈی روایا اللہم اجرنی من النار ڈی روایا جہنم نہ پناہ غواڑا جنت غواڑا در رب ذل جلال نہ بخشش غواڑا در رب ذل جلال نہ دا خود بخشش دا رحمتون و برکتون میاشتا دا دا لڈوگانو دا دا کرکٹو دا دا لہو لعب پا ذل وقت زائے کے دو میاشتا دا نو گیمونو باندی پا لڈوگانو باندی پا کرکٹو باندی پا پا ذل خبر و مجلسونو باندی خپل روجی مخرابا وی مسلمانانو دا میں دا درخواست دی روجہ قیمتی کا پا تلاوت پا نوافلو پا درود شریف پا استغفار کلمہ طیبہ ذکر کوا نور ذکر اسکار کوا پا دی طریقہ روجہ لنڈکا خاص کر تلاوت لڈیر ٹیم ورکے اللہ تبارک و تعالی دی پا دی خبرو مالا اول او تاسو طول مسلمانانو دا عمل کولو توفیق نصیب کی باخر دعوانان الحمدللہ رب العالمین.